الحمد لله الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك الذي لم يلد ولم يولد وصلى الله على النبي محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ دادا مخنا دا غټو گناونو چې کبیرا گناونو وتوای داغی بیان او داغی ذکر شروع چه شرک غٹ گناہ دے سحر جادو کوڑ منتری دا کول غٹ گناہ دے قتل کول دا غٹ گناہ دے منس پر خودا من نکولا دا غٹ گناہ دے ندغ سلسلہ تردی پور رالا چنن پاغی کی او غٹ گناہ دا زکات نور کولو او بل غٹ گناہ دا مور اپلار نافرمانی دا دو بیادو زکات چی پتا باندے دے او فرض دے لکا سنگ چی دا منس فرض دے لکا سنگ چی دا کلیمہ دا نو چی دا کلیمہ دے ویلی دا نو دا کلمه نه بعد چې مونږ هم فرض دی نو زکات هم فرض دی نو دا شانتی د مور او د پلار داغی خدمت او اغی سره احسان او د مور او پلار رضا ساتلو لازمی دی او ضروری دی که زکات نو ورکې نو دام کبیره گناه دی غټ گناه دی زمونگا خلکو دا زکاة پا مسلو بانده زان پا اکڑه نده پا منزه بانده خلق دیر باس کئی جماعتونو که مور بانده باس کی گی دا قبر پا مسلو که اما دا غشانته پا عام و بیانونو که اما دا دی منزه دا خبر دیر رازی خود زکاة خبر چه دا دیر نشی چرده دا خلق و دیر ضروری ندا گرنلی حالان که دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویناوا چه چا باند زکاة تو او زکاة نورکاو نو دا مول نکبلیگی زکاة باند زان پو اکول پکار دی لکا سنگ چه پا دی مول باند زان پو اکول پکار دی علم ضروری دی زان پو اکول ضروری دی نو دا شانتی پا زکاة و مزکا اغا پنج بنا چی آدیگی چی بنیل اسلام و علا خمسن ده اسلام بنیاد پا پینزو خبرو بانده ده نو پاغی که یو چی ده نو زکاة ورکول دی زکاة دا پا پسل کم ده دزمک پا پیداوار که اغیت عشر وی اغزمک چی ده نیر ده اغزمک چی رتی ده اغزمک چی ده بود لانده ده نو پاغی که شلم ایسا داغی شلم من شلم بوجه دا زکاة تی او کم چی ده وچ ازمک ده ده میری ازمک ده نو پاغی که لسم ایسا او لسم من چی ده دا زکاة تی او ده تا عشر وای پا ده فصل و پیداوار که بدا نی چی ده پیداوار کمو که کمی کرده نو ام لسم او شلم ایسا بیور که
کډیر کړه دین اوم لسما او شلم عیسا د وچه د میری د بارانیزم کې لسما او دارټی او د نیریزم کې شلما دا به زکاتی کلګا دا او کډیر دا خدا پکې لازم دا او دا پکې واجب دا. دغه شانته قران پاک چې کم ځای کې ته ګوري نو چې د مانځه خبره کوي واقیموا الصلاه واتوا الزکاه او پابندی کوي د منځونو نور کوي زکاتونه. وګوره چې د مانځه خبره کړي دا نو ور سره برغه خبره د زکات هم کړي دا. دغه شانته که ګوري په دې لومبه اولنې سپاره کې سوره بقره کې زه په زه باندې د زکات خبره کوي بار بار د لومبي مخ نه شروع کوي چې و مما رزقناهم ينفقون. د مانځه خبره هم دغلته کې کړی دا نو ورپسې دام کړی دا چې الله پاک کم مال ورکړی دی نو په هغه مال کې یو عیسا دا هغه مال یو برخه دا به د الله په نامه باندې غریبانانو له ورکوي مسکینانو له به ورکوي. دې ته زکات وایي. دې سره به ستا دا مال پاکیږي دې سره به ستا دا زړه پاکیږي. خذ من اموالهم تطهرهم وتزكيهم بها دا فایده به وي چې ستاړه به د دنیا د هغه مینې نه او د محبت نه لږ دغه شانتې مړیږي با د دنیا هغه مینه او محبت به دې پړه کې دوره نه وي چې ته د الله په نامه باندې صحیح زکات ورکوې. دې سره به ستا هغه مال هم پاکیږي دې زکات سره. که کله الله د مؤمنانو مسلمانانو صفتونه بیانوي نو په هغه صفتونو د مؤمنانو کې زکات هم یادوي چې والذین هم للزکات فاعلون. مؤمنان مسلمانان کامیاب هغه دي چې هغوی به زکات هم ورکوي هغوی به زکات هم ادا کوي. بار بار چې ګوره قران پاک نو که د مؤمنانو صفتونه دي نو په هغه کې زکات ورکولو لازمي صفت دی. که کم ځای کې مثال د مانځه خبره کوي نو زکات یې ورسره راوړی دی. زکات چې دی نو دا یو قسم لا مالی عبادت دی د الله دپاره. دا په فصلونو کې هم دا نو دا په زناورو کې هم دا. ځان به په هغې باندې پوهکوئ که بیزی دی یا گڑی دی چې د سلویختو نه کمی دی پاغی که زکات نئی چه آپلشی بیا زکات تی زانور بانده پوکا چه د زکات کم طریقه دا زکات پا که سور دی دی مسلو بانده زان خبردار کم چه سلویختو تورا سیده گڑی بیزی یا غوان و میخش دیر شو تورا سیده نو بیا پاغی که زکات تی. یا دغشان تی اوخان دی چه اغا پینزه دی نو داغی اندازه د زکاتو بیا پاغی که مسلی دی زان ور بانده پوکول پکار دی. داغ شانته کتا سر نقد پیسی دی پاغی که زکات تی. کتا سر کالی دی سرا و سپین و پاغی که زکات تی. کتا سر مال و سامان د تجارت تی کاروبار دی دکان دی پاغی که زکات تی. کتا سر استا د ضرورت نه سیوام نور سامانونه دی مالونه دی ستا د ضرورت نه پالتو نو پاغی که اومو زکات تی. تر دی پوری که چره تا د دی غرض د پارا چه تزمکا غسته دا ڈاگا غسته دا کندر غسته دی پلات غسته دی چه پدی بانده دا پیسی پزه کوما پدی بانده دا پیسی محفوظ کوما اصرا ناخوا دی خوا کی گی زمال با گٹو کی مال با پیداو کی پیسا خسپ کی گی خرابی گی رانا خرابی گی یو بلی غواری نو پیسے با می بچی مال با گٹو کی نو داغا پلات امستا دے که داغا کندر امستا دے نو داغی بم پا زکاة کی ایساب کے کال پا کال باندے و داغی بم زکاة ورکے چی دا سور پیسو دے نو پاغی کی سلوی اختم روپے زکاة تے. خلق دا تا پوسونا نکی تا ضرورت چی کم دے اغبا مثال دے او سیز دا پارا دے او کار دا پارا اغبا سلک سیزی او داغی نسیوا با تا سر مال حالی تا با کندر غستی تا با پلاتون غستی او پاغی که با پلکون روپے زکاتی بنگلی با دے غستی پاغی که با پلکون روپو زکاتو زی خو خلکو سر دا غم نشتا. خلق دا سر دا تا پوسن کئی
چې دا خو مال تجارت ته دا خو تا د پیسو د ګټلو لپاره د پیسو د ډیرولو لپاره دا خو ستا ضرورت نو چې ته پکې اوسې دا خو د اوسېدلو لپاره ستا نه دی د اوسېدو خو ستا کور شته نو دک کې باندې به کال په کال باندې حساب کې او په هغې کې به زکات ورکې پکار دادی چې څنګ په دې مانځه باندې ټایم لګي روزانه په دې پنځو منځونو باندې یو ګنټه وخت خو به لګي که نه نو پکار دادی چې مؤمن او مسلمان په دې کال کې په اسلامي میاشتو کې یو میاشت مقرر کړي وي او په هغه میاشت کې دوه څلور ورځې دا د دې دپاره وقف وي چې زه پکې د خپل مال حساب کتاب کوم چې زکات ورکم چې په ما زکات څوره راځي دا حساب پکې پکار دی نه نه دی وایي زه ډېر ورکوم هر سړی وایي زه زکات ډېر ورکوم زکات که ورکېدی شوې نو په کلي کې به وږې نه و په محله کې به وږې نه و غریب به نه و د صحابو په دور کې د صحابو نه بعد د تابعینو په دور کې چې زکات په صحیح طریقه باندې ورکېدی شو نو په کلي کې به سړی ګرځېده او زکات له به مستحق او غریب کوته هر سړی به وي د مالدار یم په ما باندې نه کېږي په دې زمانه کې د خلکو د زکات نزان په دې طریقه باندې خلاص کړی چې یاره وي نن سبا څوک غریب نشته وایي ولې نشته چې نشته نو دا څنګه خبره ده چې الله وي زکات ورکوي او ته وایې زکات ورکول چې چاله ورکم سړی نشته نو څه به کوو څه د الله دا حکم به کوم ځای منلی شي په دې باندې به عمل بس نه کېږي دا به پاتې شي چې یعنې داسې قبلولو والا غریب نشته ولې نشته خلک غریبانان شته کمزوری او جزان شته خو ستا نیت خراب دی ستا اراده خرابه ده زکات په جوماتونو باندې نه کېږي زکات پیسې په جوماتونو کې مه لګوه زکات پیسې په آبادو کې مه لګوه که د مدرسې ولې نه وي بلکې زکات د مسکینانو د غریبانانو مسلمانانو حق دی چې هغوی له به ورکوې او هغوی به قبلوي دا د هغوی حق دی زکات نه ورکول ګناه کبیره زمونږ خلکو صرف دا اورېدلې ده چې یاره دي او سره زر در سره دي او د ونیمو تولو نه کم دي نو بس په هغې باندې زکات نشته سپین زر در سره دي دوه پنځوس نیمې تولې د هغې نه کم دي نو په هغې باندې زکات نشته وای دا خبره دي ټیک ده خدا علاقه چې یو سړی د بل سشی مالک نه دی نه سامان تجارت نه نقدی پیسې صرف او صرف وچ کړس د ونیمو تولو نه کم سره زر ورسره دي نور ورسره څه شی نشته سپین ورسره نشته سامان تجارت ورسره نشته نقدی پیسې ورسره نشته بل د ضرورت نه فالتو سامانونه او څه ورسره نشته نو داسې به څوکې په دې زمانه کې کسره ورسره څلور شپږ تولې وي هغه سره به پیسې ومي هغه سره به سپین ومي مسله وایې دغه ده که یو سړی به دې ته وګوري که وایي چې ما سره پیسې دي نو د دوه پنځوس نیمو تولو سپینو زرو اندازې ته به وګوري چې په څومره پیسو باندې دغه سپین زر کېږي که هغه پیسې ورسره وي بل ورسره څه شی نه و نو دې خاوند نصاب دی که هغه ډېر زر روپۍ دي که هغه پنځه ویشت دي او که څلوېښت دي چې په هغې باندې کال اوړېدلی دی ده سره پرتې وي په هغې کې به زکات ورکوي خلکو په مسله باندې ځان پوه کړی نه دی خو به دې اورېدلی ري چې دا کالی دی او په دې کې زکات وای ته به حساب کتابو کې د حساب کتاب د پاره به دوه څلور ورځې په کال کې مقرر کې د الله د رضا د پاره دا ستا په عبادت کې به راځي دا ستا په ثواب کې به راځي د حساب کتاب خبره وای مونځ په حساب کتاب باندې راغلی دی زکات په حساب کتاب باندې راغلی دی دا د توکو خبرې به نه وي دې کې څلوېښتمه ده دې کې شلمه ده دې کې لسمه ده نو دغه شانتې د خپلو پیسو د خپل مال حال به پوره په پوره باندې حساب کتاب کې چې ما سره نقدې سوره دي زما په کور کې کالی سوره دی ما سره سامان د تجارت سوره دی ما پلاټ اغستې کانډر اغستې ما د دې دپاره چې دا پیسې مې پرتی کتا سره دا پیسې پرتی وي را چې کوم ستا پلاټ دی او په دې کال اوړېدلی وي نو تا به زکات نه ورکوو چې دا پیسې وي
نلا تار زکات بچ کړی دی چې مثال کاندار گے دے پی اغسطے رے پلاٹ تے پی اغسطے رے تا دا دے دا پارا اغسطے رے چھ دا ڈیری شی دا پیسے دا منافعو کی دا ما تا سبا پا خرسولو کی ڈیر سپے ملو شی نو چھ دغا بہت سر حساب کی دغا شانتے دین برا شی کپکور کے ستا دا دریو جوڑونا آپ علی جامعی وداغیو مصاب کتابو کا کستا پکور کے ستا دا دریو جوڑونا دا یو تن پیزارو دری جوڑی با مثال ضرورت حساب کو دا دریو نا آپلا دا جامع دا پیزار دا چه زور دی مثال پا 200 روپے خرسی گی نوی تا پا 100 روپے بانے غستے ری دا نوی پیسے می حساب ہوا 200 روپے حساب شده زور دا گشانت نوی جوڑا تا پا 100 روپے بانے غستے دا پا 1500 دی جوڑا کڑی دا وسی چه تا خرسے گا 1500 روپے ٹوٹل کئی دا گا 500 روپے وسر اولی کا چه کمو پیسو باندی زی کم یہ موجودہ قیمت تیغ جامعی جوڑی پکور کے سامانو ندی دا اری وی زنانا کور دا منیارے دکان دے دا سلوخی لرگی پکی پراتری چه پکال کی وطا ضرورت نرازی پمیاش کی وطا ضرورت نرازی پمیاش تو وطا ضرورت نرازی دا ضرورت سامان خواگر چه پکاری گی درود پکارشی پمیاش کی پکارشی پاپتا کی پکارشی نو چه نپکاری گی نیرالی نو دا بی ضرورت سامان دے دا دیب ام زکاة کی حساب کتاب راولی چه دا با دی وقت کی سورا پیسی کئی دا ٹول برا یوزے کی دا نقدی دا سونا دا ضرورت نسیوا دا سامان دا غشانتے دا غپلات او دا غکاندار دا تجارت پا غرز غست شوی نو پا دے ٹول بانے با بیا پسلویختو کی یو روپے دا زکاة حسابو کی دا قارون خودی خبر ڈوب کرو پکاتے بولیو کنا قارون وی دا دورا پیسی بور کوما دا دورا دا قارونی طبیعتو نا اسم دخل کشتا دیتا نتیاری گی چی دا اللہ پنامکم زکاة تے ولکوی تالا اللہ پاک دا دورا لوی دولت ترکو دا سلویخ دلوم اللہ در کری ری او تا تاوی دے که دا خیر دے یو کم سلویخ توالا او دا یو پک مال راکا مال مراکا یو خپل غریب رور لے ورکا یو جز لے ورکا او اگه تم تنی تیارو دا با سمر ناحلی چه تالے او سڑے سلویخ روپے در کی اتا تاوی دا والا زان لو لگوا یو پک دا ما پا طبیعتو لگوا دا یو کم سلویخ پا خپل طبیعتو لگوا ا تبیعو مگا یوم دا اگا پا طبیعت نلگے تا اگا یوم دا زمونگا خلق دا زکات دا بشکولو دا پارا کلوی یر دا خو لانجا دا دا مسئلہ خو چانه دا کری کل سنگوی تردی پوری چه طول حساب کتاب دا برابر کو دا پیسو دا جامو دا سامان تجارتو دا نغدو دا کالو دا ضرورت نسیوا سامانونا نو بیا دیتو گورا چه دا ما پا خلقو بند سورا کرس دے ما خلقو لسورا کرزونا ور کری ری کالی پس مکہ ورکڑی ری او کاغذ نقدی ورکڑی ری کاغذ پار شکل کی ورکڑی ری آغا پیسے و سروم را جمع کا نو چی دا برابر طولی ساتھ کتاب جمع کی نو بیا دی دے لراشا چی پا ما باندی دا خلق و سورا کرز دے آغا تی تفریق کا آغا تی کٹ کا چی تا باندی کم کرز دے دا خلق و مثال ستا مال حال راغے را جمع شے لس لکا روپے او دو لکا روپے پا تا باندی دا خلق و کرز دے تب زکاة تا تو لکو روپو ورکے دا دو لکا پردے دی دا خستاخ پلی ندی دا پا تا باندی کرز دی نو دا زکاة حساب کتاب پا دی طریقہ باندی رے تا دا سی حسابو کا پا دی طریقہ باندی نا جان کی نی مولان کی نی تبلیغیان کی او نی زکو مونے تکے دا دا چا سنگویم دا دا زکاة سوکور کئی بس زکاة تو نری اوشک خیری دا اللہ پا نامہ باندی شکارے کی پلانے خور لہوسا او شکارے کی ڈینگے خور لہوسا او پا مخ او پا ملازہ باندی آغا چالا ورکوا چے کار او بگار لے را وستیشی آغا چالے ورکوا چے تا باندی سا حق دے و سا برخ دا در سرا آغا چالے ورکوا چے مخ ملازہ پی خیجی اللہ پاک ویلو اے ایمان والو لا تبطلو صدقاتکم بالمن والاذا خپل زکاة خپل خیرات پس بادنو بانی او پا نمو نمبر او یادولو تکلیفون رسولو بانی بربادوی ما پا دی طریقہ باندی خستا دا اجر
دا غا زکات خرابی کی دا خدا اللہ در رضا دا پارا او دی خبری تا بگوری چه ورکی بے اغا چالا چه اغا مسلمان دے دا سے نا چه نا پا اختر کی منس کئی نا پا جمعہ منس کئی نا چر تا قبل پی جنی او دا اللہ بارا کی غیری ہوئی دا قرآن بارا کی غیری ہوئی زکاة تا او دا دین خبرو تا سپک گوری او دا دین دا اللہ و دا رسول پا خبرو پوری خندنے کئی دا سے سڑے چه دا غشان قبیلی والدے که ارف و خوار و غریب دا اغا مسلمانی ندنو اغا دا زکاة کم دے قابل دے پا زکاة کے دام شرط دے چه دا با مومن و مسلمان لورکے دا با مومن و مسلمان لبے ورکے چه مسلمانی نو مسلمان با گوری پی جنی بکنا چه وہ سگا مسلمان پا میاش کی جماعت تا ندے راغلی منزے ندے کڑے پا کال کی چرتا ندے کڑے دا پاک او دا پلیت پتہنے لگی دا اللہ او دا رسول بارک غیری ہوئی دا کل دا قرآن بارک غیری ہوئی نو کدا سے غریب سڑے دے خدا دا سر مسلمان دے نا لہذا دے دا زکاة قابل ندے نو او چی نیور کے زمونگ خلکو پا دے معاشرہ کے پڑیرو خبرو کے چه سوچ و تکه او پیکر و تکه تا چه دا غنمو که میگیرده کور تراولی چه دا درود لراولم پا آغی که مثال شلم وگه ده دا پتا بانی دا زکاة ته نو دا زکاة ایساد ده پکیو کو تا چه کم وگی دا جوار و کور تراولی مثال وگی شنو چی چلو لا پا پندونو پندونو بانده نیاو مثال یاو شل دی راولو یا سلویخ دی راولو یا شپیت دی راولو نو پا دی شپیتو که خود ری دا زکاة تو نو دا زکاة پسنگ چل کی گی پش پیتو که خود ری دا زکاة را لکنه کنه دا بروس تو بیایی صاحب کتابو که تا چه مثال چرتا که اغا ورد مرد ورخرس که داندی ورخرس که دا غیر دا زکاة ایساب کتاب کرده رو کنه سنگ چل لی دا دی طولو خبرو زکاة ترده پوری چه کستا پارت پتی که میودار بوته ده یا سبزی دا ترکاری دا نو پا اغی کم زکاة تا اللہ پا نامه بانده ورکول پا کار دی او چه نیور که ندا دا قرآن پاک خبر دا چه والذین یکنزون الذهب والفضة آغا کسانو چه جمع کئی سرا و سپینو من مال و دولت و سر دے جمع کرده دے زکاة تین نور کئی یکنزون خزانه دا و کنز دے ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم چه زکاة نور کئی ویدا سے خلق لا پا دردناک عذاب باندے خبر ورکا زیر ورکا دیلا پا دردناک عذاب باندے چه اللہ بول عذاب ورکی سنگ دردناک بئی سنگ ناکار عذاب بئی نویدا سے بئی خبر ورد مسلمانانو کئی دا کافر نیا دی چه دا عذاب خبر والا ورکا تک آیت دا سر نچ شروع کرے رنو مسلمان یا دی دا دا سور توبی آیت تے دا سر نے شروع دی نکڑی ریا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والاو نرس طور پس دا سوائی نوی یوم یحما علیہا فی نار جہنم فتکوا بہا جباہہم و جنوبہم و ظہورہم ہذا ما کنستم لانفسکم دغه مال او دغه دولت دا چې کوم دې سړي سره او زکات یې نه ورکو هغه به اور د جهنم کې ګرم شي الله به د هغې نه بلاکونه جوړ کړي الله به د هغې مال او دولت نه غټې غټې خښتې او تبې جوړې کړي بیا به د دې انسان په هغې باندې دا سر او تندې داغلی شي بیا به دا چجي او دا ډډې وله داغلی شي داغونه به وله ورکوي داغونه بیا بولا دا شا داغی دا ملا بولا داغی یعنی مطلب داره پش پا پش و طرف پا طرف بانده بے داغی اور تبوی چه هادا ما کنزتم لانفسکم دا اغا مال ده چه تاسو زان لجمع کرده دستا دا اغا خپل مال ندا شه جوڑ شو اللہ پا دے بانده قادر ده چه اغا ستا دا آغا مال نا ستا دا سیزل و داغل و دا پارا خخت او تبع جوڑی کی چه ستا دا ڈڑی او ستا دا ملا او ستا دا دا طول وجود پا غیبانی و داغی داغون اولا ورکی دا چه خلقوی چه دیر مال او بعد حال زکاة تا خونه تیارو نو بیا داغی سیستا با تیار شی
دے داغونو تا بتیار شے او دام نوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلیو حدیث پاک کی راضی چکلے او سڑے دا سے ہو چے اغسر مال حالو او پاغبان زکاة تو او نیور کہو نداغ داغ مال حال نبا پا قیامت کی او ناکار مار جوڑ شی او اغا مار بے ددے مرین توی ددے انسان دا مرین با توی او ددے انسان دا وخکی وراکا گی دا خلب و لوازی او ارتی دے غگونو پورے بے والا را رسی او تبوی چے دستاغ مال ما زستاغ خزانے ما دستاغ مال ندا دا دولتنا دا خامار او دا عذاب پتابانے جوڑ شوے دے جا بدا کی تا تیاری انسانان گوارے ڈیر غٹ بخل و شمتوب دے پا خلقو کی زکاة دونکم دے خلق صحیح طریقے سرور کئی پا پیداوار کی پا پسل کی نور کئی غنم چے مزیدارو شی نو زکاة نور کی ویچے تا پیسے باورکم دا مالن کی گی آئی دا نرزیا تالن کی گی جوار چے مزیدارو شی پیسے باورکم دا مالن کی گی او چے خوار او خرابو شی وی دیکھے بس زکاة تی منگو تا زان لنار یونو لگی دلی پی دور دی خرچہ پی دور راغلی دا او دیکھے سکی گی دا خو ټول کړه اون دی تا وانو ندی استاد او دے دا لولو دی او دے چ دینو دو او بکولو دی او دے دا دوا یانو دی او دا ور پسې د بو دی او دار تخمونو دی او تس خبري ته خو دا برجه گزارو نه کې ودا الله پاک ته وایا دا خبر الله سره او کزا کزا کاتو الله پر اس کړه دا قران کې راغلی دی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی او مونگا دا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ تاریخ چی گورو نا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی علیہ السلام دا ہجرت مرگرے دا نبی علیہ السلام دا غار مرگرے دیر نرم دل انسانو دیر نرم زڑے او بردبار انسان خوچے کل دا نبی علیہ السلام دا وفات نباد س خلق پیدا شو او غید زکات نه انکار وکو چې مونږه زکات نور کو نو ابو بکر رضی الله تعالی عنہ اغي سره د جهاد اعلان کړی مانعین زکات د زکات انکاریان اغي سره ابو بکر رضی الله تعالی عنہ په تور باندې جهاد کړی چې دا زکات فرض دی تاسو څنګه را دین انکار کوئ دا دومره اهمه خبره وه دا دومره لازمی خبر آوا او دیو یره دی کس دی ویات ساتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو یو روایت کی راضی چڑوم بی درے دو زخیان چکمی قیامت کی پا اولنو دو زخیانو دریو کی یو با اغا پیسو والا دے چپا اغا باندے زکاة تو نی ورکو زکاة تی نورکو خلق پا دیکی دیر پا غفلت کے پراترے خلق زان لی صابونا و کتابونا لخده چه بلت پیسین اغی لخده او دا اللہ غیسا دا زورور بادشاہ غیسا یروی اغا بخون که و میرا بانده منگا با ماب کی ویتا با ماب کی خدا پرز دیاد ساتا دا دا اللہ دا طرف نا پتا بانده لازمی او پرزی خبره دا دا دین منکر دا زکاة نینکاری دا سده لکه دا کلمی نمونکر لکه دا منزه نمونکر لکه دا جهاد نمونکر او پا دے بانده سڑے ویدے بجے غالی ترسی او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چه امرتم بے صلات و زکاة ما تاسو تا دا دو خبری اکڑی یو دا منزه یو دا زکاة غٹ خبری دا دو دی امرتم بے صلات و زکاة تاسو ته می حکم کړی د مونځ د کولو د زکات ورکولو نبی ورپسې وفرمایل فمن لم یزکی فلا صلاة له هغه سړی چې زکات نه ورکوي نو د هغه مونځ نه قبلیږي چې زکات نه ورکوي کیدی شي هغه مال مردار شو نو چې مال مرداری نو بیا د مردار مال سره بیا به عبادت څنګه وشي اجودا خبر ہے چیزا منگا خلق و سر پروانشتا دا آرام و دا علالو کدا بجلے غلا کی اغیتا خوڑو غلا نوی کدا پاکستان نغلا کی اغیتا خوڑو غلا نوی سرکاری غلا تا خسو غلا نوی دا حکومت غلا چیغا پٹولو کی ناکار غلا دا
هغه د 18 20 او 25 کروڑ عوامو نغلا دا دا 18 او 20 او 25 کروڑ عوامو پکی صدا قومی مال دی قومی ملکیت دی کاغه وابړه دا او کاغه بل څه دی هغه ته خود سره سو غلا نه وي یقینو که احساس و سر را دی یقینو که کپڑا که دا را پیدا کی گی چیره دا شیزه که چه کپڑا که دا وی چه دا کار غلط ته دا غلا دا دا ناروا نو کنن نونو سبا خو بده منی شویو کنن نونو سبا بیتی تو بکڑی وا چیره دا کوندو دا ڈائریکٹ بجلی او دا گشانتی دا چه خرچاو میترو دا می نشتا او دا زو کمالا بکوما نو دا دی احساس خوب و سر پیدا شو چه دا شیر ٹھیک نره خونه دا احساس چه و سر پیدا کیگی نو اندازه دادا چه دی ناروا و تروا وی دی پی مطمئن دی دی حرام و تا حلال وی وی دا اللہ دربار را روان دی دا پی یو غالا نا پی بلا غالا بوزی اللہ پاک صبر کی ٹکتا خویات ساتا نجا اس کے دیر گیری پے کہے بے ڈب گرب تس کی نجا اس کے دیر گیری پے پہ دیبانی مخطا کی گا چھ دے اننی ولما ما تا اللہ پاک امڑو نوان چو ما تا اللہ پاک دیوالو نوز روانیم پہ مخ کی روانیم ننا کہ ہے بے ڈب گرب تس کی دا اللہ نیول گوارے سے سرسم ندی انا اخذہو علیم شدید لا یوسق وثاقہو احدو دا ما دا رب پشانتے دا اگر دی نیولو پشانتے سوک نیول نشکولے دا اگر نیول گوارے در اس کی دیر گیری سے در اس کی دیر گیری سے کہ ہے بے ڈب گرب تس کی دا اللہ پاک دا اگر محلت ورکولو نو یارے گا چه محلت در کڑی ری نو دا سی بدیونیو چه مارکان بدل مات کی تالے ٹھین در کڑی ری چه تبا نن لار تشی تبا سبا لار تشی تبا وستر گی بدی روخان شی خوچ روخان نشی او نظر دیو نلگی نو دا سی بدی کی چه نشان عبرت بدی کی دا قارون نا عبرت والا اگا قارون چه مال او دولت و سرو اگوی چه ما سر دا مالی ما سر دا دولتی تما با عزتی زما به دنیای زما به خیرتی خو په خسفنا به و به داره الارض الله سره د مال حاله په دې ځمکه منډلې دی او چې تللی دی نو بیا یې نه کال کړی دی او نه یې مس کال کړی دی نه ټیلیفون کړی دی او نه بیا میسج کړی دی په یو طریقه باندې بیا نه دی میلاو شوی چې کومې غاړې ته تللی دی په خسفنا به و به داره الارض الله وی ما په ځمکه ټومبلی دی هغې نشان عبرت کو دو مغسلے ہو چھ دے متکبر ہو دا زکاة تورکولو کارے نکو دا زکاة تورکولو ننکاریو نو گو رو تا ویدہ دغشان تے قرآن چھ گوری زی پا زی باندے یاو کم دیر شم سپارا کے دا اغا باغ والا واقعا بیان کری دا چھ باغ والا دی داغی میوی دی داغی پیداوار دی لا یستثنون اغی پکی دا اللہ سنور کولا اغی پکی فرض زکاة نور کو فطوف علیہا طوائف من ربکا وهم نائمون دا شپی پی عذاب را گلے ہو او داغی پا آغا باغونو باندے گردے دلے ہو او پا اسبحت کا سوریم اللہ ولدا سکڑو چی ری پرتیوی بیا ری پرتیوی اغی وی چیر مسکین پکی رانشی دا اللہ دا نامی غختو والا رانشی دے باغ پسی بزو خو پا پیشمنی وقت پاندے بور پسی زو پا دا سے ٹیم کے بزو چی مسکینان او غریبانان خبر نشی کنی اغیب بیا غواری او دا خدا خلق ٹولو گی دے داخلی وادی نیولی دی اغی نیت خرابو اللہ دا تیار رزق نا محروم اکڑو دا تیار رزق نا چکل استانیت خرابی دا زکاة دا ورکولو نئی بوی دا تیار رزق نبا دی اللہ محروم کی اگا باغ والاو بیا چگی والی کنا نو مطلب می داو گوری پا دی زکاة بانی بستا دا معلوم پاک شی پا دی زکاة بانی با ستارو دا دنیا دا پاک شی پا زکاة بانی با اللہ هم خوشحال شی اللہ با دی دادی سو دا مصیبتون نو بچ کی اللہ با دی مال کی برکتون نو آچی اللہ غیرتی بادشاہ دے اب دل ڈیر ڈیر در کی اب ڈیر سے در کی او اللہ پاک باوی عبدالرحمن باوی سخیر یو دخدے دوستی ولو کان فاسقا
چته سخی سړی وی ار سخی اگر که گناهګار دی خدا الله دوست دی او ار بخیل دی خدای دشمن دی ولو کان زاهدا اگر بخیل سړی چې زکاتونه نور کوي میدا د الله دشمن دی اگر کډیر نه بلونو ته ودریږي راودریږي نو پدې باندې سوچوکا چې دا د غریب د پاره یو خېګړه ده خدا زیاته خېګړه ستا ده ستا د آخرت ته جوړېدو ستا د قبر د روښانه کېدو په غریب باندې به ملازه نه خېجې په هغه باندې به احسان نه خېجې چې ستا زکات یې واغستو بلکې د هغه احسان به په ځان منې چې شکر دی ربه چې دی و چې زما غاړه سپکه شوه زما ذمواري سپکه شوه زه د ډېر لوی ګناه نه بچ شم کنې ما به څه کول دا غریب په ځان باندې نو زمونږ خلک چې لپه کڼاوه کوک شي وی دل ما زکات ورکړی وګوره وټې رانه کو دل مونږ زکات ورکو مونږ سره یې لاونه کو ته ګوره بلا بلا پیسې وله زه ورکوم د الله د نامې زما پېړه سوځي او ما د آبادي کار ودېړو نه خچارې ته راښکاره شو نه چی راوړه نه یو ورځ ما سره کار وکړه دا لا څنګه سړی دی زه وله زکاتونه ورکوم نه نه ته وله زکاتونه ورکوې د هغه احسان په ځان باندې منا چې دا زما ذمهداري اسانه شوه زه د دې ګناه نه بچ شوم پردی حق و پردی امانت و ما سره شکر دی چې دیو او زمانه واغستو چې زما اخرت ته غاړه پاکه شي نو نه ورکول د زکات ګناه کبیره او دغه شانتې نه منل د مور او پلار نافرمانی د مور او پلار دام ګناه کبیره خپا کول د مور پلار دام گناه کبیره زکه قرآن چه کم ده که گوری پین دل سمسی پارا وقد واربک اللہ تعبدو الا ایاه و بالوالدین احسانا دا اللہ حقی چه بیان کرده چه دا اللہ بندگیو که نور پسیوی مور پلار اغی سرخی گرا دا مور پلار احترام و دا مور پلار عزتو کا دغه شانته که صورت بقره دا نو بالوالدین احسانا که لقمان صورت و وصوین الانسان بوالدی انسان ته می حکم را لېږلی دی چې د مور او پلار د خیال وساته که صورت احقاف ته نو وصوین الانسان بوالدیه احسانا چې کوم ځای ګوره مور او پلار خبره پکې کوي بار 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 نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلو وی دا پلار دی د جنت د منځ دروازه ده خلک وی د جنت د منځ تن نبی صلی الله علیه وسلم وی د جنت د منځ دروازه مطلب کته وی چې د جنت ته لاړې نو پلار د خیال وساته د مور د خیال وساته ځکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې الجنه تحت اقدام الامهات جنت د مور د قدمونو لاندې ده جنت یعنی د مور خدمت وکا هغه صحابی چې راغلی او د نبی صلی الله علیه وسلم نه تپوس کاو اجازت د جهاد د پاره غوښتو نبی صلی الله علیه وسلم وته وی مور پلار شتا ابی بابا شتا هغه وی او شتا ابی ژوندې ده ماشاءالله الحمدلله بابام ژوندې دی قال ففیهما فجاهدوا دا الله پیغمبر وته فرمایل لاړ شه د هغې خدمت وکړه دا ستا جهاد دی دا ابی او بابا د پلار او د مور خدمت ته وکړه دا ستا د پاره جهاد دی طالب الله د جهاد ثواب درکوي طالب الله د جهاد اجر درکوي چې ته د مور او د پلار خدمت کوې او د هغې خیال ساتې تانه به الله رضا کیږي دا خو د نبی صلی الله علیه وسلم وینا وه بار بار هغه یو سړی که راغلی و یو بل روایت داسې و چې تپوس یې کو د جهاد دپاره چې زما نبی علیه الصلات وسلام ورته وفرمایل چې هل لک من ام مور دې شته بیبی دې ژوندی ده قال نعم هغه ورته وی او جی زما خو مور شته نبی صلی الله علیه وسلم ورته وی وی د لارشا لارشا او هغه مور سره دی یا او الجنت تحت رجلیها جنت ته دا ځای ګورې هغه د هغې د قدمونو لاندې دی د هغې خدمت وکړه چې الله دله جنت درکړي جهاد خو ته کوې د الله د رضا دپاره د جنت دپاره د هغه مور او پلار چې دي د هغې خدمت مطلب مې دا و چې د مور او پلار نافرمانی دا ګناه کبیره دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې عاق چې دی عاق د مور او د پلار نافرمانه داسې سړی به جنت ته نه ځي یو خو زمونږ په معاشره کې عاق دی
پلار وی ما دا خپل زوی عاق کو کلا کلا پلاران هم دا سکار کی دا با دا پلار هم غلطی دا پلار با مغال نیولی دیوان دا دی مرین نیویشی پا دی خبر بانده چه دی زامنو سر دیاتے کئی دی لونو سر دیاتے کئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل یو روایت کرا دی دا ابن ماجی چه کم سرے لگی او خپل بچے دا وراثت نا محروم کئی اللہ بے دا جنت تا میراث نا محروم کی دا جنت تا وراثت نا بے محروم کی تسو کی چدا چل کے اللہ یو خبر را لے گلی دا مقرر کری دا ہاں آگا کا اسباب موجود دی زوی نا پرمان دے پلار سر ظلم کری رے پلار بانی گزارو نا کری دی دا پلار بیزتی کئی دا پلار گیر را کاگی پلار را چی وی او ٹکی دا غی بیا زان لخبر دا آگا زوی بیا دا غی خبرو قابل ندے کا پلار مثال اغل سیسا کمی او نور کئی نو پدا سے خبرو بانی بیا پلار گناہنگار ندے خودی لڑو کم گناہ کری رے دی جنہ کو کم گناہ کری رے چھے لور خو لور دا بچے خو بچے دا او کب تم ریم دا لور بارے سر دھو لالائی او کدا پا پردی کور کے دا خدا غیز ربا دا پلار سرا رکی او ٹوپونا بوئی چھے پلار خوشو پلار خراب شو او تلونا دا خپل جیداد نا دا وراثت نو باسے دا زوی بتالا شاملی تڑی دا زوی ستابو حلی رسیب دے دا زامن دا نری زمانی والا زامنو چھے اگا دا خپل ناوی مخ کی گڑی گی آگا چھے اگا دا خپل لور اگا دا خپل خور اگا لپٹا با روڑی و پا میلس کی ٹوپونا غردانگی وی دا سی زامنو دا بتالا شاملی تڑی اگا دا وجی نتا او تا لورو زوی بیا سکے چھے تا بانی ٹرالی خور واری نو ستا بدغه ده که ستا عمل او ستا کردار پکاریگی نو مطلب داره پلار بم زیاده نکی مور بم زیاده نکی خو اولاد با ده مور او پلار نافرمانی نکی مور او پلار بخپ کئی نا تر دی پوری کچر مور او پلار کافران ام دی نو قرآن پاک ویلیو چو این جا حدا کا علا انتو شرک بی ما لیس لک بی ہی علم فلا تطع همام که مور پلار دی کفر ترا غواری کافران دی میمنا میمنا خوبیام زیاده بنکے و صاحب هما فی الدنیا معروفا پا دنیا کے بہت سارا خسلوک کے دنیا پا معاملاتو کے بے خیال ساتے خدمت پہ کے ستا پلار دے ستا مور دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا دری تن بجنت تنزی یو پاغی کے عاق ویلیو دا مور او دا پلار نا فرمانا دویم پاغی کے ویلیو منان آغا سڑے چے آغا خپل اخسان او خپل خیگڑا ارو خیادی او زبا دیئے دا غیت منان وی او درم پاگی کی شرابی ویلو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چے کبیر گناونا چمارل نو الاشراک باللہ نو عقوق الوالدین شرک یادون دا مور دا پلار نافرمانی و سرخام خیادولا دا دروغ و شهادت او گواهی و سر یادولا نو دا مور و دا پلار نافرمانی و سر خامخا یادولا یاد ساتا دا ار گناه سزا دا اخرت تپاتی کیگی خو دا مور و دا پلار دا نافرمانی دا سزاگان دا انسان نا پدی دنیا کی اموزی دا پدی دنیا کی اموزی دا دا عبرت تپارا دا نصیحت تپارا مثالو نا دنیا کی پراتی دی چاچ پلار او مور تا سپک کتلی وی داغا اولاد چه سبار آرسی پا دی دنیا که با ما اغا تا سپک پوری او اغا خپل اولاد بی بیا قدر و احترام نکی پا اغا خپل اولاد بانی با مسپکی نه دا مور و دا پلار نافرمانی یاد ساتا تورات کی وی لکلیو چه یرا کچا پا پلار گزارو که نو دا سی الک دا سی زوان دا مرک قابل در آغا سزا بدائی چه اسلامی حکومت کی با آغا قتلی گی و قصاص کی گی با دا پلار دا والو پا بدل کی با دا آغا نا سر کلم کی گی تبی تورات کی لکلیو دا پلار او دا مور دا غا حق دے وسنو زوانانو تا و کشرانو تا پلار و تا سنخ کاری مور و تا سنخ کاری مور خو بیاڑی را مظلوم دا مور خو بیا ډیر کمزور ده حالان کې چې قرآن ګوري نو د پلار سره چې خبره کوي نو د مور اهمیت ډیر ویلې ده مور هغه حق ډیر ویلې ده ځکه چې وی حملت هو امه وهن علی وهن
او حملته امه کرها ووضعته کرها دے مور دے پخیٹ اگر زول دے پدے مور پدے بچبان ډیر تکلیفونه برداشت کړی ری نو دے مور اغه حق دره دے پلار نام سے واو اغه خلق بوی وی چې دعای د جنت د باغ هوا دا چې دعای د جنت د باغ هوا دا مور خو مور دا کزما دا او کستا دا کزما دا او کستا دا مطلب دا ری کدا لوی سړی دا کدا ډوکی سړی دا کدا زمیدار مور دا کدا جی سید دا کدا امیر سید دا خو چې دعای د جنت د باغ هوا دا دا غیفه خو وسنی نوجوان وسنی دور والا خلکو دی چې د پردی کور جنې عمومي نو بیا پلار ته د سره پلار نه وی زوی تر غزوی چې تر سو پورې لونډي چې لونډ نه دی زوی دی چې کله واده وکړو او د پردی کور شابنګې ولیدا امی پیشنی ولیدا نو بیا پلار ته پلار نه وی بیا مور ته مور نه وی بیا وی زما ښځه فقیره ده زما ښځه ساده باده ده او زما مور ایسی چو دے زما خور زور اور ایسی چو دے تاندار دے او چی دی پا کور کینو زما کور زما دا پارا تنور دے او بس زما زخب آغا کوما چی بی بی می پی رزادام وی آغا کوما چی بی بی می پی رزادام او خزمات دا عبیدہ دا سیوادام نو مور و خور را تپنی غخ پولار دیم مور او خور را تا پنی غخ پا اولار دی یا پلار او مور سرم خور دری ظالمان دی کورو دانی می ساده با دا فکیر بی گناه دا بیا دا سی ہوئی چو وادو کی کنا نو خور بیا علاشی مور بیا بلاشی او خزن نعمت تا خدای تالاشی تجیبه کار دی بیا دا تی چلوشی نوی گوری ده مور او پلار ده ده خرسرو ده ده خیرنو ده ده دلجن و جامو والا و خلکو ده ده دعاگان والا ده خدمتو کا ده ده خیالو ساتا ده خوشحال کا او ده سر اخسانو کا کچرستا ارمان دای چه دمان ده اللہ رضا شی ده اللہ رضا ده ده پا رضا که ده او ده ده پا خبکان او پا غصه که ده اللہ غصه و ده اللہ نارازگی ده اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين